د افغانستان د ښار جوړونې وزارت مسؤلین وایي چې اوس مهال دغه هیواد 2.3 وګړو ښارونو ته مخه کړې او د دغه وزارت د وړاندوینې له مخې په تیر 2 لسیزو کې به دغه اندازه 50% ته لوړه شي. د ښار جوړونې وزیر سید سعادت منصور نادری د چاشنبې په ورځ یوې خبرې ناستې وویل دوی کوشش کوي چې د کورنیو سربیره دوی ته کاري اسانتیاوې هم برابرې کړي. ما امروز نه تنها یک دوچار رشد سریع نفوس شهری هستیم، شهری شده میریم، مردم رجوع میکنن از دهات و از کشورهای همسایه که عودت میکنن پس در افغانستان، اینا طبعا میخواهند در شهرها زندگی کنن و همچنان این قشر جوانی که ما داریم اینا نیازمندی بیشترین نیازمندی از اینا یکی موضوع اشتغال است و دوم سرپناه است. سرپناه مطابق شرایط اقتصادی از اینا. انشالله ما خوشخبری ها به شما به زودترین فرصت داریم. نوموړی وایي چې دغه وزارت په هابیتات 3 ناستې کې د کافي تجاربو په ترلاسه کولو سره کوشش کوي چې ښارونه په د شغل او اقتصادي ودې په مرکزونو بدل کړي. افغانستان په دې وروستیو کې 400,000 کورنۍ بې ځایه شوو او نږدې 15,000 د پاکستان نه راستنه شوو کډوالو او له نورو هیوادونو نه په زرګونو نورو کډوالو ته د استوګنځایونو د برابرولو په برخه کې اندېښمن دی. په ورته وخت کې د چارو یو شمېر شنونکي په دې باور دي چې د ښار جوړونې وزارت باید د استوګنځایونو د جوړولو کار خصوصي سکتور ته وسپاري او ټینګار کوي چې د هغوی پر کارونو دقیقه څارنه هم وشي.